صحابه کرامو مجموعی طور باندې تاسو ته اقوال مې هغوی به ویل ویلا زندگی موږ له خوند نه راکوي مګر درې شیانو د وجه نه. یو دا چې په اوړي کې روژې ونیسو او د غرمې ټایم کې تږي یو دا تنده موږ له خوند راکوي، او یا د شپې په نیمه شپه کې الله ته سجدې کوو، د دې د خاطر دا زندگی زموږ خوښه ده. او یا د علماو مجلسونو کې کینو، د دې د وجه دا زندگی خوښه ده. چې دا درې شیان نه وای کنه موږ به زندگی څه کوو. معاذ رضی الله تعالی عنہ د وفات ټایم را د شپې د خپل کور والانو تاسو کو سهار داخل شوی دی، هغه وته ویل نه. بیا سات بعد بیا تاسو کو سحر داخل دی ویل نه. بیا ویل اللهم تمر ټایم را نزدیو او دا ویل یا الله انی كنت اخافک، یا الله زه په دنیا کې تا نه یریدم او نن مې د مرګ وخت را نږدې دی، وانا اليوم ارجو منک، او نن تا نه امید ساتم چې ته به زما بخښنه وکړې، زما مغفرت به وکړې. او بیا به ویل یا الله دا زندګي مې نه وخوښه، دې دپاره مې نه وخوښه چې زه دې باغونه او میوې او بوټي وکرم او پیسې دې ګټو ته دا دې وکړم، دې دپاره مې نه خوښه. دا زندګي مې که خوښولم صرف په دې خاطر مې خوښوله چې د روجې نفلي روجو په ټایم کې به د غرمې زما تنده زیاته شو، او صرف په دې مې خوښوله چې د شپې ستا بندګي وکړم، او یا د علماو او د ذاکرینو په مجلس کې کښېنم. د مرګ په وخت کې د هغې دا اقوالو چې الله زندگی زما صرف د درې امورو د وجه نه خوښه وه.